د فلم پروډوسر او ډایرکټر سونیا ناصری کول نومیږي چې وایي د فلم د جوړولو په نیت افغانستان ته نوتللې. زه د څلور ویشتو کلونو وروسته افغانستان ته ستنه شوی وم او د هوایي ډګر په لار کې مې د ښار په ګنډ سره کې پر دې ماشوم چې حتی ونه یې د موټر شیشې ته هم نه رسېده سترګې خښې شوې. همدې معصومو سترګو زه دې ته اړ ایستم چې د هغه د ژوند دردونکې کیسه چې د خپلې کورنۍ دروند مسؤلیت په خپلو تنکیو اوږو اخلي په فلم کې انځور کړم. په فلم کې د فاروق په نوم د دې نهه کلن ماشوم د ژوند یوه ورځ ښودل شوې چې پلار یې د روسانو په وخت کې د ټپي کېدو په وجه کار نشي کولی او ښوونځي ته د تګ تر څنګ دغه ماشوم چې د ساعتیرۍ او لوبې وخت یې ده د خپل پلار خولۍ په سر ږدي او د کورنۍ د رزق او روزۍ مسؤلیت په خپله غاړه اخلي. هغه وایي زه نه پوهېدم چې ولې د دې ماشوم سره مې دومره تړاو پیدا شو. اولې مې د یو فلم د جوړولو نظر په زړه کې راوګرځېد. زه نه پروډوسر یم، نه کمره راسره وه او نه هم ډایرکټر. د ژوند د کړاوونو سره سره د هغه د څېرې نه د ژوند سره بې ساري مینه او راتلونکي ته امید د دې فلم د جوړولو سبب شو، ځکه ما له ځانه سره وویل چې په دې عمر د ده د میړانې نه باید ټوله نړۍ خبره شي. په دې غونډه کې د امریکا د کانګرس غړي ښاغلي اډ رویس چې د 1993 نه را په دې خوا د افغانستان په اړه په کارونو بوخت دی هم ګډون کړی و او په وینا کې وویل چې زما په شمول په کانګرس کې زیاتره غړي د سونیا د دې خبرې قدر کوو چې وایي نړیواله ټولنه باید افغانستان هغسې چې په 1990 لسیزه کې یې له یاده ایستلی و هیر نه کړي. دا فلم په هغه لاره کې د سونیا یوه بله هڅه ده چې نه غواړي افغانستان په کړاوونو کې یوازې پرېښودل شي. د دې ترڅنګ په نړیوال بانک کې د افغانستان د چارو مشر الستر مکګنی هم خبرې وکړې او د غونډې ګډون کوونکو سوالونو ته یې ځوابونه وویل. په افغانستان کې د ستونزو او غربت ریښتونې بڼه د یوې حقیقي کیسې په توګه که د یوه ماشوم په باب او یا هم که د یوه بې وزله انسان په باب په انسان ډیره اغیزه کوي او بهتره واضح کیږي. البته که موږ د همدې مشکلاتو په باب په سرویګانو او یا هم په ریپورټونو کې واورو نو ورته اغیزه به پکې نه وي. نو له همدې امله زه د سونیا نه مننه کوم چې د فاروق د ژوند کیسه یې موږ سره شریکه کړه. سونیا وایي ما د خپلو خلکو سره د مرستې دپاره د شخصي مرستو د راغونډولو په خاطر محفلونه برابر کړي او د امریکا د فلم جوړولو غټې کمپنۍ هالیوډ او سیاستمدارانو ترمنځ مې د ناستې ولاړې د موقع په برابرولو خپل مقصد ته د رسیدو کوشش کړی چې هغه د افغانستان مهاجرینو ماشومانو او په ټول ټال خلکو ته د پیسو راغونډول دي او هغوی ته مرستې رسول دي. د سونیا دا فلم رسمن په میلان کې د فلمونو په فستیوال کې نندارې ته کېښودل شو چې سونیا ورته ډیره خوشحاله وه او وایي فاروق ته به دا زیری په خپله کله چې کابل ته راړه شي ورکړي.